ولا هم يحزنون. سورہ بقرہ 62 2 نمبر آیات پہلا سپارہ. د دې آیات کریمه مقصد او د دې آیات کریمه مخکینی آیاتونو سره تعلق او ربط دا دی. یو دو مقصدونه درته بیانېږي او خلاصه د دې آیات. په دې آیات کریمه خلاصه دا ده، الله رب العزت وایي چې کم مؤمنان کسان دي او که یهودیان دي او که نصارا یعنی عیسایان ځان ته وایي او دغه نور قومونه دي لکه صابئین، مجوسیان او نور قومونه. نو الله رب العزت وایي چا هم چې ایمان راوړو په الله باندې او په آخرت باندې او نیک عمل یې وکړو، نو دغه کسانو سره د الله رب العزت د اجر وعده ده چې اجر به ورکوي او دوی باندې به د قیامت په ورځ باندې یره او خوف نه وي او د دنیا په زندګۍ باندې به دوی هېڅ غمجن نه وي. د دوو مقصدونو دپاره دا آیات راوړلی شوی دی. یو د دې مقصد دپاره چې مخکې یهودیانو ته خطاب روانو، بني اسرائیلو ته یا بني اسرائیل اذکروا نعمتي التي، او د هغوی مختلف قباحتونه او مختلف خبرې د هغوی عیبونه بیان شو چې هغوی دا کارونه کړي و داسې کړي او بیا پې الله دا نعمتونه کړي. نو د دې سره سره به د دوی په ذهن کې دا راځي چې بهی موږ خو مشرانو او زموږ خلکو دومره کارونه کړي دي نو زموږ دپاره هدایت نشته، ځکه چې کوم انسان ډېر غلط کارونه وکړي عموما هغه دپاره سخت عذاب وي او هغه د الله د رحمت نه لرې کېږي. نو د هغوی ذهن کې به دا راتله چې موږ مکمل اعتبار سره غرق خلق شو، مختلف او بدقسمته خلق شو. نو الله رب العزت دی آیات کې هغوی ته هم تسلي ورکوي چې نه داسې نه ده، که یو انسان نه غلط کار وشي، ګناه وشوي او دا انسان توبه وکړي او خپل عمل درست کړي، الله رب العزت وی د نورو مؤمنانو په شان باندې به دی یهودي ته دی عیسائی ته چې صحیح ایمان یې راوړلو نبی آخر زمان باندې آخري کتاب باندې، نو د دپاره هم ښه پوره پوره اجر دی او د قیامت ورځ د دپاره ښه لویه خوشخبریم ده او هېڅ غم او دا تکلیفونه به په ده باندې هم نه وي. نو چونکې بیان د هغوی روانو نو هغوی ته اوس دا یو نوی خطاب کوي، ایمان دعوت ورته ورکوي. نو په دې آیات کریمه کې بني اسرائیلو ته د ایمان دعوت دی او د ایمان خطاب دی. دویم مقصد او خلاصه د دې آیات کریمې دام ده چې الله رب العزت وایي چې په نوم باندې او په نام او په نسب باندې او په پارټۍ او په ګروپ بندۍ کې کامیابی صرف نشته چې ښایسته غوړ زیړ نوم دې کېغوستلو نو بس کامیابي نه. الله رب العزت وایي که د چا هر قسمه نوم دی خدا به دوه کارونه خامخا کوي، یو ایمان او بل اعمال. زما طرف ته چې راځئ نو ایمان ډیر ضروری دی او د ایمان سره سره اعمال ډیر ضروری دي. نو دا به دې ټولو ته خطاب شو، موږ ته م شو، یهودیانو ته سم، عیسایانو ته م شو. یهودیانو ځان له یهودیان نوم کې غوستی و، یهود نوم یې کې غوستی و او د یهود لفظ ډېره ښه معنا ده توبهګار انسان. نو دوی په خپل وخت کې ډېرې توبې ویستې وې، الله قبول کړې م وې او هغه وخت کې هغه کسان الله معاف کړي مو. نصرانیان د عیسی علیه صلات وسلام کلي ته د دې نسبت هلته اوسېدل او د عیسی علیه صلات وسلام منونکي کسانو هغوی په خپل ځای باندې ځان ډېر غټ ګڼو، ځکه عیسی علیه السلام د بني اسرائیلو اخري پیغمبر دی او الله رب العزت ډېر لوی معجزات ورکړي دي. نو قوم خو به دا کتل چې زموږ پیغمبر سره الله رب العزت څومره مرسته کوي، نو دا زموږ پیغمبر د الله په نسبت باندې څومره معتبر کس دی. او واقعي عیسی علیه السلام اولو العظم پیغمبرانو کې دی، عظیم پیغمبرانو کې عیسی علیه السلام داخل دی، موسی علیه السلام داخل دی، نوح علیه السلام،
آدم علیہ السلام او نبی علیہ السلام او ابراهیم علیہ السلام، دي ته اولو العزم پیغمبران وي. نو د ټولو کسانو عزتمندو هر یو کس او هر یو مذهب والا ځان اوچت ګڼو. موږ مسلمانان هم ځان اوچت ګڼو، موږ د نبی آخر زمان امتیان یو او زمونږ امت په ټولو امتونو باندې بره دی او زمونږ پیغمبر په ټولو پیغمبرانو باندې بره دی. نو الله رب العزت په دې آیت کریمه وایي چې دا ټولې خبرې په خپل ځای صحیح دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام د ټولو پیغمبرانو افضل پیغمبر دی او موسی علیه السلام هم ډېر عظیم پیغمبر دی او د هغه صحیح منونکي خلک هم اوچت خلک دي. عیسی علیه السلام هم ډېر اوچت کس دی. خو اے یهودیانو، اے عیسایانو، اے مسلمانانو ټول واورئ چې ګوره ایمان او اعمالو کې به ځان برابر ساتئ. صرف په دې نوم باندې دوکه نه شئ زه یهودي ما، زه نصراني ما، زه محمدي ما. نو د نبي علیه السلام امتیان هم دلته یاد کړي، خطاب بني اسرائیلو ته و. ځکه د نبي علیه السلام په امت کې هم داسې کسان تیر شوي دي چې هغوی کلمه په خوله ویلې ده خو په زړه کې کلمه نه وه، لکه منافقین. نو د دې وجې نه عزتمندو الله رب العزت ټول بندګان دي، که هغه د موسی علیه السلام امتیان دي، که هغه د عیسی علیه السلام دي او که هغه نبي علیه السلام دي. زمونږ امت کې عزتمندو دا ډېره بهترینه خبر هم ده چې زمونږ امت کې مونږ وایو ایمان اعمال، ایمان اعمال، دا په کار راځي. او دا نور امتیانو چې څومره یهودیان عیسایان دي دوی وایي مونږ اوچت خلک یو، مونږ به ځو بس چې هر څه ځو به جنت ته. نه داسې نه ده. لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى، وی جنت کې برا نصارى څوک داخل هم نشي سوا د یهودیانو نه او د نصرانیانو نه. او نحن ابناء الله واحباؤه، قرآن بیان کړی وي دا ظالمان ځان ته وایي چې موږ د الله زامن یو، یا زامنو مطلب دا نازولی یو. بعضې بچی نازولی که نه هغه پلار که هغه وران کار مو کیسه ورته نه وایي، نو دوی به داسې ځان ګڼوي موږ نازولی یو. نو نازولی له خو څوک عذاب نه ورکوي. نو الله رب العزت دې آیاتونو کې وایي چې دا قصې ګورې نشته، بس دا څومره مې چې د دنیا کې د عزت درکړی د پیغمبر اولاد مې پیدا کړی دی، دلته د خلک قدر کوي چې لکه لوی سړی دی، د فلاني قام دی، د فلاني بدا دی، ډېره ده دغه د دنیاوي ګټه شوه. او آخرت ته چې راځي دلته خپل حساب کتاب او خپل لین دین دی، او هغه لین دین دی ایمان اعمال، ایمان اعمال. هر چا سره دغه یو اصول دی. دا دنیاوي زمونږ دا نظام ولې نه سیټ کېږي؟ جی دا د ناظم صاحب زوی دی او دا د گورنر صاحب زوی دی او دا د حاجي صاحب سره تعلقات دي او د صدر صاحب سره تعلقات او د فلاني سره تعلقات دي، نو نظام نه برابرېږي. بیا خو بې انصافي راځي. نو آخرت کې الله وایي دا قصه نشته، بس ایمان اعمال ښایه او ځه، ایمان اعمال ښایه او ځه. سره تپوس دی کې د چا زوی، د کوم ځای، د فلاني، د ډنګرې، بس خبره ختمه. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. نو دا آیاتونه الله د دې وجې نه نازل کړه. ان الذين آمنوا، بشک هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی، والذین هادو، او هغه خلک چې یهودیان دي یا هغه خلک چې ځان ته یهودیان وایي، والنصارى، او هغه خلک چې نصوارا دي، موږ ته نن سبا عیسایان وایو خو بهتر نوم عیسایان نه دي، ځکه د اوساني خلک د عیسی علیه السلام په مذهب باندې هم نه دي روان. عیسی علیه السلام خو شرک چاته نه دی ښودلی، ټولو پیغمبران په توحید باندې ولاړو، د الله یووالی ټول پیغمبران لا اله الا الله کلمه هر چا د ټولو امتونو وه. نو دې وجې نه قرآن دوی ته عیسایان نه وي، دوی ورته نصارا وایي. او یا نصارا والصابئین، او هغه خلک چې هغه صابیان دي، نورو مذهبونو ته اوړېدلي دي، عیسایت نه اوړېدلي دي او د یهودیانو نه اوړېدلي پخوا مذهبونو. صابئین به ورته صابئین، صابي به هغه سړي ته ویل چې مذهب به یې پرېغوستو. نو پخوا مشهور مذهبونه عیسایت او یهودیت وو، نو د دې نه به چې کوم سړی بل طرف ته واوړي هغوی ورته لکه سړی صابي شو، صابي، صاد الف صا بی بی، صابي. او بعضې د دې معنا کوي مجوسیان، د ستورو عبادت گزار. من آمنا، چا چې ایمان راوړو د دې څلورو ګروپونو نه،
مسلمانان دي که یهودیان دي که نصارا دي او که صابئین دي من چا آمنا چې ایمان راوړو بالله په الله باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې دا غټ غټ څیزونه پکې بیان کوي یو الله یو آخرت نو مینس کې پکې نور عقیدیم دي خو دا غټې عقیدې پکې دا دي کم سړی چې دا مني نو دا نور عقیدې ټولې مني او کم سړی چې الله نه مني او آخرت نه مني بس هغه بیا هر څه کوي نو دلته غټې غټې خبرې راواغستې نور ته مراد ټول اعمال دي من آمنا چا چې صحیح ایمان راوړو شرعي ایمان راوړو نو په ایمان کې ډېر څیزونه دي په فرشتو باندې ایمان په آخرت باندې ایمان او ډېر ضروریات دین ضروری خبرې دي هغه ټولو باندې به ایمان راوړي خو غټې خبرې به کیسې دي بالله په الله باندې ایمان والیوم الاخر او په آخرت باندې ایمان وعمل صالحا او عمل یو صالح فلهم اجرهم نو پشته د دوی دپاره اجر عند ربهم پنځ د رب د دوی باندې ولا خوف علیهم او نه به وي څه خوف په دوی باندې په آخرت کې ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجني اوس دې آیت کریمه کې یو څو خبرې دي یو دا دی چې یهودیانو ته یهودیان ولې وایي نصاراو ته نصارا ولې وایي او صابئین ته صابئین ولې وایي او دا څوک خلک دي دی کې دا فرقې پیژاندل پکار دي او دیم د دې آیات کریمه مطابق یو اشکال دی د هغې جواب به درته بیانېږي ځکه دې کې ظاهرا دوه خبرې راغلي چې چا بس الله باندې ایمان او په آخرت ایمان راوړو بس وایي دا کامیاب دی نو دلته مختصر دعوت دی ځکه دا وړې وړې خبرې بیان کړي نور قرآن پاک ټول دعوت دی نور څیزونه په نور آیتونو کې بیان شوي دي نو د دې نه بعد خلکو غلط مطلب اخیستی دی وایي د دې نه پته لګېږي دا یهودیان او دا نصارا دا ټول به جنت ته ځي او درېیمه خبره پکې دا ده دا درېیمه مخکې کوو چې دې آیت کریمې کې بیان شوې ده ان الذین آمنو هغه کسان چې مؤمنان دي او بیا وروسته راځي من آمنا چې چا ایمان راوړو نو مؤمن به څنګه ایمان راوړي مؤمن خو وایي هم دې ته چې په ده کې ایمان موجودي چې کم مؤمن ایمان راوړو او کافر ایمان راوړو یهودي او عیسائی ایمان راوړو نو زه دا خو سړی ویلی شي چې یهودي ایمان راوړو نو د مؤمن خو ایمان شته لکه سړی یو سړي ته وویل لکه د ټوپۍ والا ته ټوپۍ په سر که نو یو ټوپۍ خو په سر ده که نه دې ته عربۍ کوي تحصیل د حاصل یو شی درته حاصل شوی نو بیا خو څوک نه حاصلی او علمي انداز کې دې ته ویلی کېږي چې مبتدا خبر دلته یو شی دی بهرحال نو د دې دوه معنی شي بیا دا معنی صحیح کېږي یو معنی به دا شي ان الذین آمنو بېشکه هغه کسان چې د هغوی په خولو کې صرف ایمان دی په ژبه صرف ایمان دی آمنو ظاهري ایمان دی بیا د دویم ځای کې من آمنا کامیاب به پکې هغه چې چا په زړه ایمان راوړو اوس معنی صحیح شوه نو ایمان دو قسمه دی یو ظاهري او بل باطني نو پهله کې الله رب العزت وایي چې ظاهري ایمان دا مؤمن نه دی ګورې چې چا صحیح د زړه ایمان راوړو ځکه ایمان ویل کېږي تصدیق بالقلب اقرار باللسان او تصدیق بالقلب په خوله باندې به هم وی خو که زړه کې دي نه وي نو دې ته شریعت ایمان نه وایي موږ ورته ظاهرا ایمان وایو چې لکه دا سړی مؤمن دی خو بیا خو د منافقینو هم په خوله کلمه وه خو الله رب عزت قرآن کې وایي وما هم بمؤمنین دا مؤمنان نو یعنی د زړه ایمان یې نه اصل ایمان دا دی د زړه او د خولي ایمان دواړه ضروري دي یا د دې معنا دا ده ان الذین آمنوا بېشکه هغه کسان چې هغه د کمې درجې مؤمنان دي من آمنا نو دې کې به کامیاب د آخرت په ورځ هغه چې هغه د لوی درجې ایمان ته ورسیږي نو پهلنی ایمان نه مراد د کمې درجې ایمان مراد دی او د دې بل نه د ایمان غټه درجه مراد ده نو کافر بم عزتمندو ایمان راوړي خو مسلمان بم د ایمان د طاقت ورغولو او د ایمان کې د قوت پیدا کولو کوشش کوي ځکه د ایمان ډېرې درجې دي یو ایمان کم از کم دا دی چې بس سړی کفر نه کوي بس دا ایمان دی په خولې کلمه وویله نورو سره څه نشته بس صرف یې وویلو چې لا اله الا الله ویلو دا ایمان دی او بل د دویمې درجې ایمان دا دی چې د کفر سره د غټو ګناهونو نه هم ځان ساتي
نو دا بس د هغې نه بیا لږ غټې درجې والا ایمانداره دی. او د درېمې درجې ایماندار به هغه دی چې هغه د غټو ګناهونو سره سره چې کوم نیک اعمال دي د هغې مو سره پابندي کوي. یو سړی د ګناه نه کوي خو نیک عمل هم نه کوي، نو دا خو مؤمن خو دی، کلمه وایي خو د هغه درجې خو نه دی که نه. نو چې نیک اعمالو سره کوي دا بیا د بلې درجې مؤمن دی. او د درېمې درجې بیا څلورمې درجې ایمان دا دی چې ایمان یو سړی د وړو وړو خبرو هم خیال ساتي، د مکروهاتو نه هم ځان ساتي. چې زړه کې کومه خبره شک راولي بس یار نه کومه پرېږده دا نه کومه. او بال سړی وایي بس مړه چې صرف جایز جیم پکې راځي بس کوي. موږ به مخکې داسې چا موږ نه مسلې تپوس کوو، موږ به ورته ویلی چې دې انداز کې به موږ ویل چې جایز نه دي. موږ ته ټلیفون سړی وکړو، اوس موږ سړي ته داسې نه وایو چې جایز نه دي، موږ ورته وایو ناجایز دي. ولې؟ ځکه چې ته ورته جایز او هغه نه دي ټکې تاله ویلی نه هغه موبایل بند کړی، نو ته ورته جایز بس هغه موبایل بند کړي. مفتي صاحب ویل جایز دي، هلکه مخکې ټکي ته خو سا واله که نه جایز نه دي، نو هغه نه دي ټکي ته دې پرېږدي هم د زره نه اوري هم نه، اوس وایي زه صحیح دی جایز دي. نو اوس موږ دا نون را مخکې کوو، پهله ورته وایو هلکه جي دا شي څنګه دی، موږ ورته وایو ناجایز دي، هغه نه ترې را مخکې کړو، ګینې هغه نه ته دې وروسته نه پرېږدي. نو دا اوس مؤمنان دي، مؤمن ایمان والا خو ورته ویلی شي. خو عزتمندو که یو څیز کې ورته یو عالم وایي چې دا ناجایز دی او بل ورته لږ شان وایي چې ګنجایش کېږي بس زر ورپسې کېږي، بس موږ دا ګنجایش هم ډېر دی وایي. بعض وخت کې جایز مطلب دا عزتمندو بس دا د جهنم غاړه وي. جایز مطلب دا دی چې بس صرف دوزخ ته نه ور پرېوتی. نو عزتمندو تاسو خپله سوچ وکئ، د ګن په غاړه څوک نه کیني. مسلمان له دا بالکل تپوس نه کول پکار، دا تپوس کول پکار دي جی دی کې بهتر څه دی، اعلی کار څه دی. لوی ایمان والا کس داسې وایي که ته ورته جایز خو دي خو بهتر نه دي بس یار ورکې که نه کومه، چې بهتر نه دي نه کومه، دا زبردست ایمان دی. پنځم نمبر د ایمان اعلی درجه دا دی عزتمندو چې بعضې مباح شیونه هم انسان ځان وساتي. لکه ډېرې چکرې وال دا جایز دي، سړی وایي چې روزانه هم چکر والی شي، خو دا یار ورکې که څه پې کوم، د دې په ځای مونځ ولې نه کوم، سیروزیله ولې نه ځم، دا دوکان ولې نه کوم، د بچو تپوس ولې نه کوم. چارواغ روزانه نرۍ غوښه خوړل جایز دي. سړی وایي یار روزانه زه دا غوښې خورم دې سره زړه سختېږي، نن سبزي خورم، نن سوکړک، سابه، ساګ دا شیزونه خورم، او دغرنګې پیازو سره روټۍ خورم، چټنۍ سره روټۍ خورم، چې لږ احساس راته وچي چې د غریبانان څنګه وخت تېروي. دا ډېر بهترین ایمان دی. او شپږم نمبر اعلی ایمان هغه دی وایي چې د هغه په زړه کې د الله نه سوا د هېڅ چا هېڅ خبره په زړه کې نه راځي. دا ډېره لویه درجه ده، دا کې موږ بالکل نه یو. نو دغه رنګې الله وایي ان الذین آمنو بېشکه هغه مؤمنان چې د کمې درجې والا دي، من آمنا اصل پکې هغه دی چې هغه د لوی درجې ایمان ته ځان ورسو، نو فلا خوف علیهم مړه وایي په ده باندې خو به د آخرت په ورځ به نیسي یره نه وي، ځکه دومره دغه سره وخت احتیاط سره وخت تېر کړی. او ولا هم یحزنون، او دنیا کې که د ډېره ښایسته زندګي وه یا د تکلیف زندګي وه، آخرت کې به هغې سره هېڅ غم نه وي، ځکه زه به ورله داسې زندګي ورکړم چې د سره به ورته دنیا یادېږي نه.